دا پارک ډېر فیملی لپاره ډېر سیف ځای دی او ډېر ښه ځای دی او مطلب فیملی پکې سیف ده. مطلب ما پکې دا لوبو ځایونه ولیدل ماشومانو لپاره فیملی لپاره او خوراکم هر ځای دی چې برابر دی او نور ډېر ښه انجویمنٹ لپاره ډېر ښه خلکو دا پیغام ورکوم تاسو راځئ سوات طرف نو فیزې ته راځئ دا ډېر ښه ځای دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د پارک د متعلق د ویلو نو مخکې خو به زه ستاسو ډیره شکریا ادا کوم. بل د پارک متعلق به د زه دا وایم چې دا خو زمونږ یو آیډیا دا وا چې دلته د سیند غاړې ته خلک سیل ته راځي خو هغوی ته بیا هم هغه سهولیات نه وي. نو دلته د سیند غاړې ته ګوته راشي نو تا ته سیکیورټی اویلیبل ده، لایټنګ د ته اویلیبل دی، اوبو بل هر ټیم کو ته د فیملی سره راشي نو ته به ډیر ښه محسوسېږي او بالکل ځان به سیف محسوسې. جولې چې مونږ لګولې دي نو دا فکر کوي تاسو د لاهور او د اوکاڼې دا غځې ښه رجسټرډ کمپنۍ دي. مونږ لاول ښه پوره سرچ کړی وو چې مونږ د یو دیسې ځای نه هر څه واخلو ځکه خدای مکه که په دې کې څه معمولي څه حادثه وشي دلته خو ګڼه ګوڼه ده نو بیا خبره ډېر غلط ایمیج دي د خلکو. نو مونږ کوشش دا کړی دی چې مونږ ډېر یو سیف طریقه باندې یو سیف دغه خلکو له ورکو چې هغه دلته بالکل ځان داسې محسوسې چې زه په دې جلو کې زانګم یا سر په دې کې هېڅ قسمه د خطرې خبره نشته. موږ د خپل طرفه پوره کوشش کړی دی چې دا به انشاءالله سیف وي، الله دې بد ورځ نه راولي، بده پېښه دې نه راولي. خو زمونږ پوره کوشش د دې باندې زمونږ سپروایزر دی هغه هر ورځ ډیلی د دې چیک اپ کوي دا ګوري ټول چې بھائی په دې کې څه فالټ نشته، څه مسئله نشته او خدای مکا چېرته څه بده پېښه ونه شي. نو زمونږ د طرفه د الله کرم دی او الله دې خیر کوي خو مونږ 100% مطمئن یو چې انشاءالله دې څه بده پېښه به نه راځي او دا ډېری سیف څه دی. نو زمونږ روټین دا دی چې زمونږ جمعه هفته او اتوار دا زمونږ مکس ډیز دی په دې باندې سره د خپلو ملګرو سره هم راتلی شي کوبیکا کې په جمعه باندې هم ټول لیبر میبر چھٹی نو هغوی لم سره سه چانس ورکول. اکثر خلک به ټول فیملی پارک کوي خو زم خیر د دې خلکو هم سره سواخ شي ټول هفته ستړي شي نو چیرا شي یو ورځ دمه شي نو ډېره خبره ده آؤٹنګ سره کوبیکر کې هغه ټول هفته هغه تکاوټ د هغې ختم شي. نو جمعه خیالي اتوار دا مونږ د سیخ دا مکس ورسی دی زمونږ باقی چې دی ګل نه شورو زیارت دا دسی ورځې زمونږ چې دا زمونږ فیملی ډیزی چې د چا سره فیملی مطلب ماشومان نه یا وسره زنانه نه نو هغه خلکو ته مونږ دلته د راتلو اجازت نه ورکو. اکثر ډیر خلک یې مرګري شپارسو کې یو سبل سو خو زمونږ سټریکټ قانون دی په ګیټ کس ودرولی چې بھائی دسې کس به بیخي دی خو نه را پرې دی چې دا خو سره فیملی نه وي ځکه چې مونږ وایي څوک د دې ځای نه ځي او بد امیج وی نه شي بد تاثرات وی نه شي چې هغه لاړ شي د دې ځای نه لاړ شي او بل کستم قصو کې چې بھائی تاسو هلته لاړ شئ وګورئ دا خو ډېر ښکلی ماحول دی او ډېر سیف او ځان ښه محسوس کړي. په مکس ډیز باندې هم مونږ دا د فیملی دپاره خپل سیکیورټی ګارډ چې زمونږ هغه د خلکو خیال ساتي خو دا فیملی ډیز بیا زمونږ ډېر زیات سیف وي بالکل تاسو راتلی شئ او انشاءالله ستاسو د توقعاتو نه بڑھ کر به تاسو ته سہولیات ملاویږي او سیف بزان او ښه ځان محسوسوئ.